سلام د لمر او تلونی اوس خبرونه ته په خیر راغلی. نن دوشنبه د 1329 هجری لمریز کال د تلې یا د میزان د میاشتې 15مه چې د 2014 میلادي کال د اکتوبر له 1 سره سمون خوري، پاملرنه وکړئ د دې ساعت خبرونو ته. په سر کې هم د مهمو خبرونو سر ټکی. تر یوې بلې میاشتې پورې د کابل او واشنګټن د امنیتي وکړه لیک لپاره د لویې جرګې راغوښتل. د ولسمشرۍ په ټاکنو کې له لاسوهنې بهرنیانو ته د ولسمشر کرزي خبرداری. په هېواد کې د ځمکو په غصب د 150 تنو دولتي چارواکو تورنېدل. په سوریه کې د کیمیاوي وسلو د لمنځه وړلو د بهیر له پایله د امریکا ملاتړ. او د افغانستان روشن د فوټبال غوره لیګ وروستي پړاو ته د سیمرغ البرز ورتګ. هم د خبرونو تفصیل. د کابل او واشنگټن ترمن د امنیتي وکړه لیک د لاسلیک لپاره تر راتلونکې یوې میاشتې پورې لویه جرګه راغوښتل کېږي. ولسمشر کرزی وایي چې په دغه جرګه کې به له هر اړخیزو څېړنو وروسته خلک د دغه وکړه لیک د لاسلیک په اړه پریکړه وکړي. که څه هم ولسمشر کرزی د کابل او واشنگټن ترمن د امنیتي وکړه لیک د لاسلیک په اړه له پرمختګونو خبرې کوي، خو وایي چې افغانستان تر اوسه پورې د خپلې خوښې پایلې ته نه دی رسېدلی. ملي بشپړتیا، د سولې او ثبات ټینګښت، او په افغانستان کې د بهرنۍ تیری په وړاندې د امریکا د کړنو څرنګوالی او هم د تیری تعریف د افغانستان له مهمو غوښتنو څخه دي. ولسمشر کرزی د امنیتي موافقې د لاسلیک کولو په اړه د کابل او واشنگټن ترمنځ په خبرو کې د پرمختګ خبر ورکوي، او د ټولو نیوز د پوښتنې په ځواب کې وایي که څه هم تر اوسه کابل له واشنگټن سره موافقه نه ده کړې، خو په دغو خبرو کې یو لړ پرمختګونه شوي او یوه میاشت وروسته به په دې اړه لویه جرګه جوړه شي. انشاءالله به زودي د ظرف یک ماه لویه جرګه را میخواهیم و لویه جرګه افغانستان تمام موارد قرارداد مطالعه کرده، باز مردم افغانستان چون سردار مردم افغانستان هستند، فیصله این کشور به دست مردم افغانستان است. د سولې ټینګښت، په افغانستان کې د بهرني تیری په اړه تعریف، او د دغه تیری په وړاندې د مقابلې څرنګوالی په دغه امنیتي موافقه کې له واشنگټن څخه د کابل له مهمو غوښتنو څخه دي، خو تر اوسه په دې اړه په بشپړه توګه موافقې ته نه دي رسېدلي. اگر ما به ملت افغانستان اطمینان نتیم، آیا قبول میکنن قرارداد که دو خانش مسئول نباشه؟ قرارداد که دو حکومتش بی صلاحیت باشه؟ و اختیار به دست دیگر باشه؟ خیر، پس امریکا با ما قدم های واضح برداره در تعریف تجاوز. اگر بر افغانستان تجاوز شد، چی مانا؟ آیا آمدن تانک و توپ یک همسایه تجاوز است؟ توپاش خون آمد، امریکا با ما چی کرد؟ تا به حال را کنر زیر توپخانه است، امریکا با ما چی کرد؟ ولسمشر کرزی یو ځل بیا په دې اړه د امریکا د دریز د روښانه کېدو غوښتونکی شو. ښاغلي کرزی ټینګار وکړ کله چې د امنیتي موافقې د لاسلیک کولو لپاره د امریکا لخوا د افغانستان شرطونه ومنل شي، په هیواد کې د امریکا او ناټو شتون ګټور ګڼي. اخوا ولسمشر کرزی وایي چې په دغو ټاکنو کې به په جدي ډول هیچ چاته اجازه ورنه کړل شي چې په ټاکنو کې مداخله وکړي، او یا د یوه کاندید په ګټه له دولتي امکاناتو او صلاحیتونو څخه کار واخلي. ولسمشر کرزی ټینګار کوي چې د ولسمشرۍ په ټاکنو کې به د هیڅ کاندید ملاتړ ونه کړي، او په خپله مرستیالان به یې له خپلې رایې څخه د یوه کاندید په ګټه کار واخلي. ولسمشر کرزی بهرنیانو ته هم خبرداری ورکوي چې د ولسمشرۍ په ټاکنو کې له هر ډول مداخلې څخه ډډه وکړي. د ولسمشرۍ ټاکنو د کاندیدانو د نوملیکنې په پای ته رسېدو سره ولسمشر کرزی په یوه خبرې ناسته کې د ولسمشرۍ ټاکنو د کاندیدانو شتون په هېواد کې د ولسواکۍ د پیاوړتیا لپاره یو بل ګام ګڼي. ولسمشر کرزی وایي چې په دې کار سره په افغانستان کې د ولسواکۍ بنسټ لا پیاوړی شو. له بلې خوا ښاغلی کرزی ټینګار کوي په ولسمشرۍ ټاکنو کې به له هیڅ کاندید څخه ملاتړ ونه کړي. د انتخابات په ورځ امکان لري چې زه یوه چاته رایه ورکړم.
بل چا ترای ورکی مارشال صاحب بل چا ترای ورکی او دارون حکمان نور ترای ورکی او دارون چا چا ترای ورکو و یا در امکان مستا چه طول سرکشنو او سر وسنجو چی طول بولزو دا افراد پتوگ پلانکی سرائی یا خور پجه کانجیدان کی سموش پا نظر شدی آقا تو برای ورکو صرف دا حق لرو اما چه دا دولت دستگاه دیوه یا بل کدی خلاف استعمال شي یا په نه استعمال شي د دې بزه اطمینان در کوم چې دا به پرېږدم نه ولسمشر کرزی زیاته ویل خپل ټولو صلاحیتونو په کار اخیستو سره به هیڅ چاته اجازه ورنکړي چې له دولتي امکاناتو او دولتي صلاحیتونو څخه د کوم ځانګړي کاندید او یا هم په ټاکنیزه مبارزه کې کار واخلي بس تمام صلاحیت دولتي خود به هم رای ماین صاحب و باقی دولت افغانستان با جدیت تمام استفاده میکنم تا هر نوع مداخله در انتخابات افغانستان چه از درون حکومت افغانستان چه از بیرون مانی شم روز اول بود رفتن موترای دولتی رو بردن موترای دگان با امرایشون بود گره نمی بود بهتر بود خب ما هنوز به او سطح آگاهی و انسجام نرسیدیم تا همه گیره درک کنیم با دی مورد تحمل داشته باشیم و ولی در استفاده از وسایل مهم دولتی و بزرگان دولتی و نهادهای امنیتی ما بسیار مواظب هستیم و نمیگذاریم خوب پختنه داده چې څه ډاډ موجود دی چې له دولتي امکاناتو څخه د تیرو ټاکنو په څیر په ټاکنیزو مبارزو کې کار وانخیستل شي شپږ میاشتې د ولسمشر کرزي د کاري دورې پای ته رسېدو ته پاتې دي او له ټاکنو وروسته به نوی ولسمشر کار پیل کړي د سیاسي شخصیتونو جهادي مرشانو او د کابینې د پخوانیو وزیرانو په ګډون وویشتنو د ولسمشرۍ چوکۍ د ترلاسه کولو لپاره نومونه لیکلي دي وولیدل شي چې په دوو کسانو کې به څوک د ټاکنو ګټونکی وي د اسلامي جمعیت اجرایوي رئیس عطا محمد نور وایي چې ولسمشر نوموړي ته وړاندیز کړی و تر څو د هغه له کاندیدانو ملاتړ وکړي خاغلی نور د تولونیوز د پختنې په ځواب کې وویل چې زلمی رسول اشرف غنی احمدزی او عبدرب رسول سایاف د ولسمشر وړاندیز شوي کاندیدان دي خاغلی نور زیاتوي چې د ولسمشر وړاندیز د یوه کس په اړه نه و له همدې عمله ونهمالل شو خاغلی نور ټینګار کوي چې په دغو وړاندیزونو کې د کاندیدانو څخه د ملاتړ لپاره له سپین چک څخه هم خبرې شوي دي اخوا صلاح الدین ربانی وایي چې افغانستان له 2014 میلادي کال وروسته یو ځواکمن حکومت ته اړتیا لري د دې غونډې موخه د اسلامي جمعیت ګوند مرکزی دفتر پرانیستل بلل شوي خو هغه څه چې په دې ځای کې وویل شول له ګوندي موضوعګانو پوراخه وو په دغو کسانو کې اسماعیل خان هم ته سترګو کېږي چې له نوموړي ګوند بهر یې د عبدالرب رسول سیاف مرستیالي منلې ده خو د دې ګوند مرستیال احمد جا مسعود یوازې تصویر لیدل کېږي ښاغلي مسعود په ولسمشرۍ ټاکنو کې د زلمي رسول مرستیال دی خو تر اوسه هم دغه ګوند له اسماعیل خان او احمد جا مسعود پرته د ځواکمنتیا خبره کوي بارها پیشنهاد آمد گفتن پول چک سفید از پول تشویش نکنیم 50 میلیون و 100 میلیون دلار رو چقدر پول رو که این کشور میته و کشور میته و این خود ما داریم با مراتب مراجعه کردن از پول چک از پول چک سفید حرف زدن معاونت اول گفتن بخش کابینه رو هم گفتن سره میگم آزاد میگم جناب رئیس جمهور رو پیشنهاد با ما داشت تیمیشان هم این مشوره با ما داشتن تیمیشان با مراتب با ما مشوره کردن آمدن صحبت کردن گفتم که با تو تیم ما تکمیل میشه یا با صلاح‌الدین خان ربانی تیم ما تکمیل میشه یا با جمعیت مختصر بگیم با جمعیت تیم ما مکمل میشه هم واجی بین المللی ما تکمیل میشه و هم واجی داخلی ما تکمیل میشه و هم قدرت رای ما بالا میره شما اگر نام بدین ما یک تیم ضعیف هستیم خدا کنه که علی بیادش هم بده باشه په سختۍ سره مولا ښاغلي عطا محمد نور څخه د ولسمشر د وړاندیز کاندید په اړه پوښتنه وکړه چې په ځانګړي توګه ولسمشر له تاسو وغوښتل چې له کوم کاندید څخه ملاتړ وکړئ رئیس جمهور بله پیشنهادی داشتن ولی پیشنهادشان واحد نبود چرا گاهی استاد صاحب پیش کردن استاد صاحب سیاف گاهی هم دکتر صاحب زلمی رسول و گاهی هم دکتر صاحب اشرف غنی احمدزی خغلی نور وای په ټاکنو کې عبدالله څخه د مارشال فهیم ملاتړ پیاوړی رول لري خو راتلونکی دولت کومو لارو چارو ته اړتیا لري افغانستان پس از سال 2014 به یک دولتی توانا نیاز دارد که با پشتیوانه اجماع سیاسی احزاب و نخبگان سیاسی شکل گرفته باشد
انتخابات او د هغه تر سره کېدو څرنګوالی په اصل کې یو لوی ازموینه ده چې افغان دولت یې په مخ کې لري. د ګاونډیو څخه تر نړیوالې ټولنې پورې ټول په دې ننداره دي چې افغانستان به څه ډول له دغه بهیر څخه تیر شي. په هیواد کې د ځمکو غاصبین 15,000 تنو ته رسیږي او د هغوی په منځ کې 150 تنه دولتي لوړپوړي چارواکي هم شته دي. د ولسي جرګې د حکومت په کړنو د څېړنې ځانګړی کمیسیون د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې د ځمکو د غاصبینو په اړه د دغه کمیسیون څېړنې وروستۍ شوې دي او د دغو غاصبینو نومونه به ډېر ژر په ډاګه شي. په دغې نوملړ کې د ولسي جرګې د یو شمېر غړو نومونه هم شته. د نن ورځې په غونډه کې علاګل مجاهد د نوي کابل ښار د جوړولو په وړاندې د خنډونو په رامنځته کولو تورن شو. د حکومت د کړنو د څېړنو ځانګړي کمیسیون د دوهم ځل لپاره د غصب شوي ځمکو او د دغو غاصبینو د نوملړ په اړه خپلې څېړنې وروستۍ کړې دي او ډېر زر به د دغو غاصبینو نومونه په ډاګه شي. د نوموړي کمیسیون رئیس وایي دغو کسانو نومونه چې د ځمکې غاصبین دي په 2500 پاڼو کې دي او زیات وخت ته اړتیا لري. کسایی که امروز کاندید هستند، معاونین هستند، در غصب زمین باشند، نامی از اونا را پیشتر از دیگاه افشا کنیم که مردم افغانستان بشناسیشون. لابل خود ولسی جرگی یوش مرغری د دې کمیسیون پر کړنو نیوکه کوي او وایي دغه کمیسیون د ځمکو د غاصبینو په ګوته کولو کې بریاوې نه دي لرلې. در حقیقت اونجا خود مافیای زمین یک جای شده و تال دادم میره از کمیسیون هیچ چیزی هم جور نمیشه. د 6 ماه ما کار کردن هیچ چیز به نتیجه به دست نآوردن. خود ځانګړي کمیسیون رئیس که غلی مجاهد د نوي کابل ښار د جوړولو د کار په وړاندې د خنډونو په جوړولو تورنوي. خود جناب یاج صاحب علاګل یگانه شخصی است که هزارها جریب زمین دولتی را در اون ساحه مانی از این شده که در اونجا شهر جدید کابل تطبیق شود. او از 800 داش خوشتفزی که در اونجا است از هر کدام از این هفته یا ماه 1000 افغانه میگیره. که څه هم د ولسي جرګې ایجنډا په هیواد کې د غصب شویو ځمکو په اړه د رپورټ وړاندې کول او د ځمکو د غاصبینو د نومونو په ډاګه کول وو، خو دغه موضوع په ایجنډا کې شامله نه شوه چې دې کار یو لړ غبرګونونه راوپارول. چرا ایجنډا تغییر میکنه؟ چرا لست اعلام نمیشه؟ فامیل مخواد فساد کی میکنه؟ به غیر از وکیل و وزیر و اراکیل بلند رتبه آیا کراچیوان یک موتروان یک آدم فقیر غریب زره به آن فساد میکنه؟ خود ولسی جرګې یو شمېر نور غړي د ځمکو د غاصبینو د نومونو په ډاګه کول د ولسی جرګې صلاحیت نه ګڼي. ما غاصبین پیدا کردیم، تثبیتش کردیم، کمیسون آن از مجرای پارلمان این را محول بکنه، تصمیم بگیره مثل که دوستا میگه به سانانوالی، هیچ از هیچ کس دفاع صورت نگیره. بالاخره پریکړه وشوه چې د ځمکو د غاصبینو رپورت لختر ورسته د ولسی جرګې په ایجنډا کې شامل شي. د حکومت پر کړنو د څارنې ځانګړي کمیسیون په تیر وکال کې د ځمکو د غاصبینو په اړه څېړنې کړې دي. لا دې سره سره به ولیدل شي چې د دې رپورت په خپرېدو سره به د کومو کسانو نومونه د ځمکو د غاصبینو په توګه په ډاګه شي. د افغانستان د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون رئیس د ملي امنیت د لوی ریاست په نظارت خونو کې د زورونو لشتوالي اندېښنه څرګندوي. د دغه کمیسیون رئیس د ملي امنیت د بشري حقونو د ناظرینو د وړتیاو د لوړولو په سیمینار کې ویل چې اوس هم بندیان د دغه ریاست په څارنځایونو کې زورول کیږي. اخوا د ملي امنیت د لوی ریاست مرستیال وایي چې د دغه ادارې کارکوونکي د دغه ریاست په څارنځایونو کې بشري حقونه په جدي ډول په پام کې نیسي. د ملي امنیت عمومي ریاست بشري حقونو ته د پاملرنې د مدیریت د کارکوونکو لپاره څلور ورځنی ورکشاپ پیل کړ. د ملي امنیت عمومي ریاست مرستیال وایي د دې مدیریت کارکوونکي له دوو کلونو راهیسې د هیواد په 13 ولایتونو کې په دې توانیدلي چې په نظارت خونو کې بشري حقونو ته د پاملرنې څرنګوالی وڅاري. خود بشری حقونو د خپلواک کمیسیون رئیس سیما سمر د ملي امنیت په نظارت خونو کې د شکنجه خبره کوي او وایي هغه کسان چې په نظارت خونو کې بندیان شکنجه کوي باید له سزا څخه معاف نشي او باید په دغو ځایونو کې د بشری حقونو وضعیت ښه شي. میرمن سمر زیاتوي د ملي امنیت ریاست باید بشری حقونو ته د نوموړي ادارې په ښوونیز نصاب کې شامل کړي. Thank you.
لدې مخکې د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو څانګې د ملي امنیت په زندانونو کې د بندیانو د شکنجې په اړه رپورټ خپور کړی و، خو دغه رپورټ په جدي توګه د افغان حکومت لخوا رد شو. درنو لیدونکو، کورنۍ خبرونه پای ته ورسېدل. بهرني خبرونه به د لنډې وقفې وروسته وړاندې شي. د نړۍ خبرونو ته ښه راغلاست. د امریکا متحده ایالاتونو د بارانوی چارو وزیر په سوریه کې د اټومي وسلو د لمنځوړلو د بهیر لپایله هرکلی کوي. جان کیری وایي چې د سوریه حکومت لخوا د دغه هیواد د اټومي وسلو لمنځوړلو ته د اجازې ورکول د ستایلو وړ دي. هغه زیاتوي چې امریکا متحده ایالات هیلمن دی چې په سوریه کې د کیمیاوي وسلو د لمنځوړلو بهیر په بریالیتوب پای ته ورسیږي. د امریکا د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو د وزیر لخوا د بشار الاسد د حکومت ناڅاپي ستاینه. جان کیری په سوریه کې د کیمیاوي وسلو د لمنځوړو د بهیر پیل ستایي او وایي چې دا کار د بشار الاسد حکومت ته اعتبار وربخي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر چې د دوشنبې پر ورځ د اندونیزیا په بالی ایالت کې د آسیا اوقیانوسیې د اقتصادي همکاریو د سازمان د غونډې په څنډه کې له خپل روسي سیال سره وکتل، زیاتوي چې په سوریه کې باید کیمیاوي وسلې په بشپړه توګه له منځه ولاړې شي. فکر کوم چې په سوریه کې د کیمیاوي وسلو د لمنځوړو د بهیر پیلیدل د اسد رژیم ته اعتبار وربخي او موږ اوس هیله من یو چې دغه بهیر دوام پیدا کړي. بله خوا، جان کیری د ملګرو ملتونو له سازمان څخه غواړي څو د سوریې د سولې د غونډې لپاره وخت مشخص کړي. اخوا د روسیې د بهرنیو چارو وزیر وایي چې دغه هیواد غواړي په سوریه کې د کیمیاوي وسلو د لمنځوړلو بهیر په بریالیتوب سره پای ته ورسوي. روسیا به هڅه وکړي څو د دمشق له کوم بدلون پرته خپلې همکارۍ ته دوام ورکړي. په سوریه کې د کیمیاوي وسلو د لمنځوړلو بهیر د یکشنبې په ورځ د نړیوالو کارپوهانو د یوې ډلې لخوا پیل شو. د دې مسلې تر څنګ د سوریې ولسمشر په دې وروستیو کې لیوالتیا ښودلې ده چې په اګست میاشت کې د خپلې کاري دورې له پای ته رسېدو وړاندې په دغه هیواد کې ولسمشریزې ټاکنې ترسره کړي، خو تر اوسه پورې څرګنده نه ده چې په خپله دی به هم په دوو ټاکنو کې سیالي وکړي او که نه. افغان طالبان له پاکستانی طالبانو سره مالی مرسته کوي. د پاکستانی طالبانو ویان د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې افغان طالبانو پاکستانی طالبانو ته د افغانستان په خاوره کې پناه هم ورکړې ده. اخوا نوموړی خبرداری ورکوي چې 14 کلنه پاکستانی زده کوونکې ملاله یوسفزۍ به چې تیر کال د طالبانو په یوه برید کې ټپي شوه په نښه شي. اخوا نن په پیښور ښار کې د یوې چاودنې له امله د یوه افسر پولیس په ګډون 2 تنه ووژل شول او 14 نور ټپیان شول. اقتصادي خبرونه بعد لنډې دمې وروسته وړاندې شي. دا هم څو اقتصادي خبرونه. په هیواد کې د تولید شوو بوټانو لومړنی پلورنځی پرانستل شو. د کسبګرو د ملي اتحادیې چارواکي وایي چې دغه پلورنځی د نویو مارکیټونو د پراختیا د پروژې په مرسته د سوداګرۍ او صنایعو وزارت لخوا او د جی آی زیډ د بنسټ په همکارۍ جوړ شوی دی. د سوداګرۍ او صنایعو وزارت چارواکي وایي چې هغوی هڅې کوي تر څو دغه شان پلورنځایونه به ولایتونو کې هم جوړ کړي. دا په هیواد کې د تولید شوي بوټونو لومړی پلورنځی دی چې د شاوخوا 40,000 ډالرو په لګښت په کابل کې پرانستل کیږي. دلته ټولو بوټ پلورونکو خپل محصولات چې د ښځو او نارینه و بوټونه دي د پلور لپاره ایښي دي. وضعیت پیښورو در افغانستان تای مخصوصا تای 10-12 سال اخیر از توجه دولت بسیار دور بوده. البته تای 2 سال اخیر که دولت اکسل پالیسی های جدیدی را روی کار گرفته، از جمله تشویق و حمایت صنایع داخلی، امکانات از فراهم شده که یک تعداد از صنعت‌ها در حال رشد باید باشه. مثلا از جمله صنعت موبایل سازی بسیار خوب است، صنعت فلزکاری بسیار خوب است و بود آیست آیست داره که رونق پیدا میکنه. ما این زمینه را مساعد ساختیم با همکاری دوستای دونر ما. یک پروژه به نام انکشاف مارکت هایی که در وزارت تجارت صنایع هستن با همکاری اتحادیه ملی پیشوران افغانستان، همچنان با همکاری اتحادیه گودوزان شهر کابل و امروز ما یک جای مخصوص و خاص برای معرفی تولیدات داخلی خود آماده ساختیم و افتتاحشان هستند. ما امیدوار هستیم که نه تنها در مرکز بلکه در ولایات در زونا ما میتونیم یک جایگاه مخصوص داشته باشیم که
دوستا بیه معرفی شوه به تولیدات داخلی ما و شما. با تلاش و پشتکار اتحادیه بودودان افغانستان و وزارت تجارت صنعت و همچنان مؤسسه جیایزید ما تا 16 ماه اینمی تلاش های 16 ماهی ما است که به می دستاورد تقریبا بزرگ یا کوچک که شما می بینین به می نتیجه رسیدیم. در کسبګرو د ټولنې چارواکي وایي په پام کې لري چې د سوداګرۍ او صنایع وزارت او د نویو مارکیټونو د پراختیا د پروژې په مرسته په جلال آباد، مزار شریف او هرات ولایتونو کې پر لاس د جوړ شویو محصولاتو د پلور مرکزونه جوړ کړي. په کابل کې د موټرونو اخیستل او خرڅول تر 50% راټیټ شوي دي. د کابل ښار د موټر پلورونکو د اتحادیې رئیس وایي چې د 2014 میلادي کال په اړه اوازې د دې لامل شوي دي چې له 1.5 کال را په دې خوا په پلازمینه کې د موټرونو معاملې د پام وړ راټیټې شي. د موټر پلورنځیو د ملي اتحادیې مسؤلین د ولسمشرۍ راتلونکې ټاکنې هم د موټرونو په پیر او پلور اغیزناکې ګڼي. او دا هم د کابل د نن ورځې په بازار کې د افغانیو په وړاندې د بهرنیو اثارو بایه. یو امریکایی ډالر 55 افغانۍ او 40 پیسې، یو یورو 8 افغانۍ او 10 پیسې، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 60 پیسې، زر هندۍ روپۍ 940 افغانۍ، زر ایرانی تومان 13 افغانۍ او 90 پیسې او زر پاکستانی روپۍ 1548 افغانۍ بدلېدي. اقتصادي خبرونو پای ورزشي خبرونه د لنډې وقفې وروسته وړاندې کیږي. ورزشي خبرونه ته په خیر راغلی. لاس کسیز سیمرغ البرز لوبډلې د وقابان هندوکش لوبډلې ته د ماتې په ورکولو سره د افغانستان روشان د غوره لیګ پای لوبې ته لاره ومونده. د دغو سیالیو د راتګ د نیمه وروستي پړاو په وروستۍ لوبه کې سیمرغ البرز درې وقابان هندوکش لوبډلې ته ماتې ورکړه او پای لوبې ته یې لاره ومونده. په دې لوبه کې د منوچیر د شاګردانو یوازینی ګول د زمري سالنګي لخوا ووهل شو. د دغو سیالیو په پای کې فیاض عزیزی د غوره لوبغاړي نوم خپل کړ. لوبه د سیمرغ البرز لوبډلې ښه پیل کړه او په 28 دقیقه کې د 12 شمېرې لوبغاړي فیاض عزیزي لخوا ګول ووهل شو او د لوبې لومړۍ نیمایي 1-0 د سیمرغ البرز په ګټه پای ته ورسېده. په دویمه نیمایي کې د الیاس منوچهر شاګردان پر لوبه واکمن شول او په 53 دقیقه کې د 19 شمېرې لوبغاړي زمري سالنګي د قابان هندوکش د لوبډلې لپاره ګول ووهه او لوبه یې مساوي کړه. په 29 دقیقه کې د سیمرغ البرز لوبډلې د دویمې شمېرې لوبغاړی بریالی صافی د سره کارت په ترلاسه کولو سره د لوبې له ډګر څخه وایستل شو او سیمرغ البرز اړ شو چې تر پایه پورې په 10 کسانو سره لوبه وکړي. په 28 دقیقه کې سیمرغ البرز د دویم ځل لپاره د اقابان هندوکش لوبډله یو ګول ووهله او دا ګول د امید نصیب لخوا ووهل شو او دویمه نیمایي هم د سیمرغ البرز د لوبډلې په ګټه پای ته ورسېده. خو په پای لوبه کې د شاهین اسماعیل د لوبډلې د سیالي لوبډلې د پیژندلو لپاره دغه دواړې لوبډلې زیاتې وخت سره ووتې او په 119 دقیقه کې د لوبڅار لخوا د سیمرغ البرز په ګټه پینالټي اعلان شو او فیاض عزیز له وخت څخه په ګټې اخیستو ګول ووهه. د دوو سیالیو پایلوبه د جمعې پر ورځ د سیمرغ البرز او شاهین اسماعیل د لوبډلې ترمنځ ترسره کیږي. د افغانستان د فوټبال د 10 کلنو لوبډله د آسیایي هیوادونو په فیسټیوال کې له 2 بریاو 1 مساوي لوبې او 1 ماتې وروسته هیواد ته راستنه شوه. په دې فیسټیوال کې د هیواد د فوټبال د 10 کلنو لوبډلې په خپلې لومړۍ لوبه کې 3-0 پاکستان ته ماتې ورکړه. په دویمه لوبه کې 1-0 د یمن له لوبډلې ماتې ومنله او په وروستۍ لوبه کې د سویلي کوریا بې لوبډله له مخې لرې کړه. دغه فیسټیوال د 26 آسیایي هیوادونو په ګډون په سویلي کوریا کې ترسره شو. د سپورتي خبرونو پای اوس هم پاملرنه وکړئ. د هیواد د یو شمېر لویو ښارونو د هوا د حالاتو وړاندوینې ده. سبا په کابل کې اسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 29، ټیټه 14.
په مزار شریف کې باسمان شینوی د تودوخې لوړه درجه 11 ټیټولس په کندهار کې باسمان شینوی د تودوخې لوړه درجه 15 ټیټولس په جل آباد کې باسمان شینوی د تودوخې لوړه درجه 20 ټیټه او په ایرات کې باسمان شینوی د تودوخې لوړه درجه 30 ټیټه 12 درنو لیدونکو زموږ د دې سات خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل لپاره مو ډیره مننه کوم.